تعزیتی جلسه د پښتنو د تاریخ د دیکان تاریخ د دیخاوري دا نازولې دا د دیکان له شهیدانو ډک دی د دیکان تاریخ په اوسني حالت کې د دنیا په ټولو قامونو کې د یو ځپلي قام په هیڅ باندې لیدل کېږي. قدرمنو پښتنو، تاسو ته پته ده چې دلته په دې ریاست کې په کوم کې چې موږ اوسېږو له پښتنو سره او له نورو معصومو قامونو سره ډېر ناروا او مهرنۍ سلوک روان دی. د دې ثبوتونه که څوک غواړي نو ډېر واقعي ثبوتونه یې شته. که د دیکان د مظلومیت ثبوت څوک غواړي نو زما له تقریر بغیر د خپل قام د تاریخ کتابونه وګوري. نو لاړ دې سي په پېښور کې دي په هغو قبرونو کې پراته د شهیدانو نومونه وګوري. نو لاړ دې سي په وزیرستان کې نړېدلې وزیرستان کنډوالې کنډوالې وزیرستان دې وګوري. که د دیکان په مظلومیت څوک ځان خبرول غواړي نو لاړ دې سي د ای پی ایس کول د شهیدانو له مور او پلاره دې حال وکړي. که څوک دا نه مني چې دا پښتون قام مظلوم او ماتوم او غلام نه دی، که څوک دا نه مني چې دا قام سره ظلم نه کوي، که څوک دا نه مني چې په دیکان باندې ترهګري نه ده مسلطه، نو هغه دې په لر او بر وطن کې د پښتنو خویندو او میندو څخه خیال وکړي. که څوک دا نه مني چې ترهګري نشته، که څوک دا نه مني چې له پښتنو سره ظلم نه کوي، نو د ملي شهید ارمان شهید قبر له دې لاړ شي. که څوک دا نه مني که د چا حافظه کمزورې وي چې د خپل قام تاریخ دې نه هېروي، د مظلومیت کیسه دې نه هېروي، د دې ځپلي قام داستان دې نه هېروي، نو د ملي شهید افغان شهید عثمان لالا قبر له دې لاړ شي. که څوک د دې قام د مظلومیت قام خبرول غواړي نو د پښتنو پر یو ملي باغي او لر او بر افغان مشر باندې د منظور پښتون وجود دې وګوري. که څوک دا نه مني چې له دې قام سره ظلم نه کوي یا نه کېږي، نو لاړ دې سي زموږ د یو نازولي انقلابي ځوان ملګري نور پاچا عزت وګوري. د هغه په وژنه کې جوړ شوی زخم دا ثابتوي چې له دې قام سره ظلم روان دي. د نور پاچا تیسور ګلیني دا ثابتوي چې له دې قام سره ظلم روان دي. د عثمان لالا ماته ککړۍ دا ثابتوي چې له پښتنو سره ظلم روان دي. د عبیدالله قاسي په لاسو په زولنو تړلي لاسونه دا ثابتوي چې له دې قام سره ظلم روان دي. دا صدر کرسۍ لاس له کوهي راوتلی لاس دا ثابتوي چې له دې قام سره ظلم روان دي. د ملي شهید پروفیسر ارمان موړی مرسوی مرزای دا ثابتوي چې له دې قام سره ظلم روان دي. پښتنو قام معنا څوک؟ قام معنا موږ او تاسو، قام معنا پښتانه، قام معنا پر پښتونخوا خاور مس دغه خلک، دا آریان، دا پښتین، دا پښتین، دا افغانان، دا پښتانه. د دې قام سره ظلم صرف له اوسه نه دی روان، د دې قام د جغرافیې په اهمیت نه مو خبر دي. پښتنو ستاسو په خاوره کې د خدای پاک راګړي څوک د خدای موجود دي. موږ کولای شو چې د دنیا د انسانانو غوندې یو بهتره ژوند ورکړو. پښتنو موږ آزاد نه یو، موږ غلامان یو. دلته سپین ږیري خلک ناست دي، مشران ناست دي، هغه ډېر څه پوهېږي چې دلته یو زه د انګریزانو زخنه، له مغولو زخنه، تر هغه مخته هم ونیسې، که سکندر اعظم زخه ونیسې،
ملنگ پوری تر مغل پوری تر عرب پوری تر انگریز پوری د تاریخ د مطالعه کی د پښتنو ډیر خریدنی نمونه ستا خو بدبختانه پښتنو تر اوسه د دې تیرو دوو درو سو کلو د خپلواکۍ خوند ډیر کړی دی زموږ سره چتر ظلمونه ونسول په قرآن شریف کې چې خدای پاک د فرعون کیسه څنګه بیانوي تر هغه له موږ سره زیات ظلم شوی دی خدای پاک د فرعون د موسی قوم ته یایي چې فرعون ستاسي ویذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم ستاسو نر به یې وژل او ښځې به یې پرېښولې خو د پښتنو نه نر به یې پوسوی دی نه یې ښځه به یې پوسوی ده د پښتنو له نران د نرانو هم قتل عام وشو د قبایلي مشرانو هم قتل عام وشو د سیاسي مشرانو هم قتل عام وشو او د پښتنو له کورونو څخه پښتنې په تمنې پنډې دا یې ایستلی دي دا ورکې دي موږ په کورونو باندې په وزیرستان کې ډرون حملې وشوې څه خلک پکې تبار شو تاسو یو ځل لاندې وزیرستان وګورئ تاسو د میرانشاه د نړیدلې ښار تصویر درلېږم د میرانشاه د نړیدلې ښار تصویر درلېږم نور درته هیڅم د ننګونو دیوال نه وایم زه هم تقدس د انساني وقار ساتم مګر زه هم تقدس د انساني وقار ساتم مګر غچ د میرانې د نړیدلې بازار و پرېږده پښتنو زموږ په کورونو باندې په بازارونو باندې په مارکیټونو باندې یو ډېر زورور قوت هغه قوت چې موږ ته د خپلوۍ احساس راکوي د څه خپلوي نه خلک دا وایي چې اس پرچم کې سایه تلې هم لیکې زه په قسم سره وایم په دلیل سره سپتم له ما سره چې څوک هم د تاریخ پر کتابونو غږېږي د دې ټول پاکستان دانشوران زاید حسن د دې ټول پاکستان ټول دانشوران چې هغه د دوی د مقدمې پرچار کوي د دې ټولو سره ډېر ښکاره پر مکالمات یقین لرو چې دلته د پښتنو سره هېڅ نه خپلوۍ سلوک نه دی شوی موږ د دې پرچم تر سایه لاندې هېڅکله یو نه یو که یو وای نو بیا به له موږ سره بیا به موږ ته هماغه شتمنۍ حاصلې وې لکه په دې ملک کې په دې نورو اقتدار پسندو په دې خرپوشو او په دې تورګوټو ته چې دا حاصلې دي که موږ د دې پرچم تر خلک په دې مخالفه کې نه راځي خلک وایي چې دا له ملک سره بې ایماني معنا د ایمان توهین دي اے موږ په دې ټول خبر خلک یو پلای لا چې پر دې سره وژغړو چې ملک معنا څه ده خدای پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم و انسانانو ته به چې کوم ستا خار ده چې پر هغه خار وسړي چې له هغه خار سره رنگ نه کوي دا ته ایمان پښتنو ستاسو په خار خبرې دي ستاسو پر خاور نه امید دي ستاسو پر خاور جنگونه دي ستاسو پر خاور قتل عام روان دي ستاسو پر خاور کې پښتانه آزاد نشي ګرځېدلی ستاسو پر خاور کې دکانونه د دوی په مرضي دي کارخانې د دوی په مرضي دي سکولان د دوی په مرضي دي واپډا دفتر د دوی په مرضي دي دا ټول نظام چې دی دا موږ په خپلوۍ احساس نه راکوي نو یو فیصله وکړئ پښتنو دا قانون اثار په کام راګرځي راسو چې سره یو شو چې سره کار شو که کام نه شو لایق صاحب وایي پښتنو اے خورو ورو پښتنو په دې ډېرېږم چې ناشاد بسئ په دې دنیا د توفانونو مخ ته چې سره یو نه شوې برباد بسئ بربادونو خدای مته چې هغه وخت را نسي چې زموږ نمونه به په دې خاوره کې نه وي پر دې خاوره به د بل چا واد وي داسې وخت وو دا په تاریخ کې ثابته شوې ده دلته ډېر زورور قوتونه وو چې اوس نشته خو د دې خاورې ننګیال خلک باید خپلې خاورې په اهمیت پوه شي موږ ته سزا پر څه شوه کول منظور پښتون ولې جلدې مدرفاته نه راپرېږدي